السلام علیکم ګرانو مینوالو، امید لرم چې روغ جوړ به وئ او د ژوند په موضوع کې به ملګرو نیم ویډیو کې درته هرکلی وایم. ملګرو ډېر افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې دی. د شب قدر سره تعلق لرونکي د دوه خاندانو په یو ځمکه باندې لانجه وه چې هغې کې د یوه طرف نه دوه کسان شهیدان شول. ملګرو دا څنګه شهیدان شول او د دې څنګه لانجه وه، مکمل معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. زموږ ویډیو در سره پوره په پوره چې مکمل معلومات نه حاصل کړئ. ملګرو ویډیو کتونه مخکې که تاسو زموږ په چینل نه وئ نو زموږ چینل له سره ضروري سبسکرایب کړئ چې زموږ کومه نوې ویډیو راځي چې هغه تاسو ته زر تر زره دررسي. او د دې سره د ټالۍ نشانه مو ووایئ چې تاسو د تازه معلومات نه زر تر زره خبرېږئ. ملګرو ډېر افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې دی. د شب قدر سره تعلق لرونکي د دوه فریدین یعنې دوه کسه قومونو خپله کې په ځمکه باندې لانجه وه چې په هغې کې دوی په یوه بل باندې ډېرې زیاتې ډزې وکړي چې د هغې په وجه باندې دوی کې دوه کسان وفات شول او درې کسان پکې هغه زخمیان شوي دي. د یوه طرف نه دوه کسان شهیدان شول او یو کس پکې زخمی شو او د بل طرف نه دوه کسان زخمیان شو او دا اطلاع ورکوي چې هغه دوه کسان چې کوم زخمیان شوي دي هغو کې د یوه حالت ډېر زیات نازک د مرګ خطره شته. ملګرو دا ویل کېږي چې دا لانجې چې کومه د ځمکې په لانجه وه ملګرو چې دې کې د دوه کسان چې کوم شهیدان شو د دې پکې هېڅ قصور هم نه و. د بل طرف والا په دې باندې اچانک راوختل او په دې باندې ډزې وکړي چې دوی دواړه په یو کاټ کې ناست وو او دواړه د تره زامن دي او دوی ډېر زیات ولګېدل چې د هغې نه بعد بیا پولیس هم رالو، خو چونکې دوی یو بل باندې ډېرې زیاتې ډزې کړي وي او پولیس نه شو کنټرول کول. چې کله د دوه کسان شهیدان شو د هغې نه بعد بیا هغوی لاړو او کسان پکې بیا زخمیان هم شو. نو د هغې نه بعد بیا پولیس زور وکړو، خو چونکې ټول کسان چې چا ډزې کړي وي هغه وتښتېدل او نو دې نه بعد بیا دا دوه کسان چې کوم ځوانان وو دوی دواړه شهید وفات شول او درې کسان چې کوم زخمیان دي هغوی حالت ډېر زیات نازک ښیي. هغې کې د یو کس او دوه کسان ګزاره کوي. ملګرو زموږ په ملک کې داسې هره ورځ داسې لانجې را روانې دي، خاص کر کې زموږ په خیبر پښتونخوا کې په دا ځمکو ډېرې زیاتې لانجې کېږي. نو د دې لپاره حکومت ته پکار دی چې یو داسې هغه دې جوړ کړي چې قانون دې جوړ کړي چې هغې کې د هر چا ولا سلا کېږي. ملګرو که تاسو زموږ ویډیو خوښه شوي نورې ویډیوګانو لپاره چینل ضرور سبسکرایب کړئ. والسلام.